أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نننے کلاس زمن دا مائیکروسافٹ ایکسس پروگرامز حوالے سره دي. ایکسس سره دي کنه ها ایکسس پروگرامز کې سمخه کلاس مونږ کړیو. نننے کلاس زمن کا د سټوډنټ ریکارډ حوالے سره دي. سټوډنټ ریکارډ حوالے سره پدې کې دا ځان سره کریئټ اخلو او بیا مائیکروسافٹ پاسورډ تمزوخه آی کې هم څه کار کوو. پدې کې به کریئټ تراشو ټیبل ډیزاین بدن سره واخلو. دې کې به ولنې خبر ځان سره سو کو دا یو کس په سوالو او نمبر بول اب ځان سره بس کې والو نمبر کې به بده یو کس ځان سره سوالو نیم به والو او دې نه بعد به د یو کس ځان سره ډیټ اف ډیټ اف برت والو صحیح دی ډیټ ان ټایم کې به والو او به بده یو کس مونږ ځان سره سکور والو اب ځان سره نمبر کې والو او به په سوالو ځان سره ریزلت په والو ریزلت کې آیا پاس ته فیل دې څه دی ها اب شو کو دل تک دان تر ب کلوز کو سټوډنټ چې کوم ډیټا په نوم سره په ځان سره واخلو دا سټوډنټ ډیټا ځان سره واغستا نو به پرس کې دا سه پر بری کې نه لګاو کنه نو به واخلې اوس دیو کسرو نمبر څه دی مثال 111 نمبر دی د دنوم څه دی د دنوم خارون دی ډیټ اف برت په کوم ډیټ باندې پیدا شوی دا ډیټ اف برت څه دی په 2000 کې دا پیدا شوی څه سکور دی مثلا 60 سکور دی دا څه دی پاس دی 112 اور نمبر څوک دی دا غلوم داود دی په کوم ډیټ پیدا شوی دی په 2014 کې پیدا شوی دی مثلا 11 کې پیدا شوی دی سکور څه دی 80 دی څه دی من سره پاس دی دا سی یو بل درازو دا شو من سره دا دنوم څه دی من سره کاشف دی سونا مارکس ڈیٹ آف برتھ سد ہے منصرا ڈیٹ آف برتھ ہے منصرا داری اور 2000 کی پیدا شو ہاں دا سکور سومر دے 50 دے 50 مثال 50 تو مطلب کنسیڈر کوم چے دا منصرا سے دا منصرا فیل دے ہاں سد ہے منصرا فیل دے بل میں دان سرا واچو 114 نمبر چی کم دی اگیل رازمہ دی نیم چی کم دے منصرا سد ہے جمال لے پا کم ڈیٹ مانے ڈیٹ آف برتھ دلتی دی ڈیٹ آف برتھ مینشن کیا اور سر 1999 کی دس مارکس تھی ادی جی کم دے 85 سکور دی پاس تھے پاس تھے دس رازی سٹیپ بائی سٹیپ ہاں جو سمرتا سو اخ لیں بس سے زیب دیا ڈیڑ دی ہاں دیکھ بدان تر سو والو کلوز با والو کلوز ہم واغستو ہاں کلوز ہو شکر نا اس تاسو جی کم دا یو خالی واغستو دا یو مخامخ جی کم خکاری دخ کاری کنا که دا ختمویم ختمیگی خو لیکن ای دی زخیر کلوز تا تاسو راشی دی بلاد شو چرتا کریئیٹ تا بلاد شو او دینا بعد بدن سر واقع لو سشی اکسل نل ڈیڈ تا با ولاد شو کریئیٹ کی پروستا کارو که ٹھیک تا پا کریئیٹ کی خمک کمیسا کلاس آگستیو کن نمور تا برا شو مور با کلک که دان ترا مرج ایت وید مایکروسافت آفیس ورڈ که دلتا ہونا شو نو کمپیوز کے گئے مالے ترا شیدان سر کلوز کی دست کلوز دیکھو دوبارہ بہ کلو کے تا پسا مانے کلو پڑے اسٹوڈنٹ ریکارڈ نمبر 2 باندھے ہو کنا دیکھے دان تر اسٹوڈنٹ ریکارڈ ہو گورا پشتا پکی اوپن کا دان سر او باندھے کو بے برا شو ایکسٹرنل ڈیٹا جی کم تا طریقے لے شیویڈا ایکسٹرنل ڈیٹا پرے کے برا شیتا سو مور تا پرے کے بوالے مرچ ایٹ ویت مائیکروسافٹ آفیس ورڈ دا پا کلک کے دان ترا کریئٹ اے نیو ڈاکومنٹ اینڈ دین لنک دا ڈیٹا ٹو ایٹ دا ہوتا اس تو شیو کرا او دے کے دان ترا اوکے بٹن پر سکے دا سے پے کے کنا پوئی دا دان سر لگ انیبل کے خا دینا بعد مائیکروسافٹ اس ورڈ پروگرام دلان دے کولاو دے دان سر لگ زوم واخ لے دا سے او پے دے دے فیس سائز لگ کموم او دے پیج کے بتا سورا شے دے پیج لے اوڈ تاو پا دے کے بدان سر والو لینڈسکیپ پیج لینڈسکیپ پال رڈے دے لگ سائز کموم معمولی شن تا معمولیشن ٹھیک دا بے براشی تاسو پیج لے آؤٹ تاو پیج لے آؤٹ کے بتا سو پیج سیٹ اپ والے او پیج سیٹ اپ کی بدے لے او قسم خیستہ شانتا بارڈر شو کے او دے فیس چی لگ سیٹنگ چا غلط کڑے دی دل لگ رازم دا لگ سیٹ کوما ٹھیک دا دل تم رازم او رائٹ سائیڈ چی کم سپیس دے دام سیٹ کوم لگ لگ غلطی شوی دا کرچا کڑے دا ٹھیک دیکھا
بس دا باي ډیفالت کدام سره خو لیکن در لپاره چې کوم بارډرز ما یادول نو هغه تاسو راشي بارډرز واخلې په دې کې مختلف قسمه بارډرز دي مثال دا بارډرز ما واغست د سایه په اساس کوم کې چې بارډرز لګ کمی لګ سیټ کاری او بسو کې کې نن سره خدي کې بدن تر سره لیکلو کو زه په دې کې دان تر سره لیکل کوم ګټه کې وو ګوزا په دې کې وو کم ځان سره صاف ټیک کمپیوټر کې می ان ټیمیشن ٹھیک شو سلیکشن د لیکلو دا سره واخلې کنټرول پلس رائټ سکوير بریکر سره لیکلو سایز سره کې سیو واکې کنټرول پلس بی بٹن پلس کې لیکل دا سره سره کې بولډ تا واړه وي ښه لیکل بدن سره سره کې بولډ پکې شو پکې دا سره کنټرول ای بٹن ببرس کې سنټر ته بلان شي دا ما سره ته شي دي دا ما سره چې کوم دې سرټی کې اتي مثال دا ما سره سرټیفیکیټ کې سلیکشن دستا سرټیفیکیټ شو شو رنته کې دستا سره سره دي سرټیفیکیټ ته او کادر منشن کوم داس تاسو تخکاری ها دنه بعد لاندې رازم کنټرول پلس ال بٹن داس کوم سر کنټرول پلس ال او بیا دنه بعد داسې کو چې تاسو کنټرول ال پرس کوو دنه مکمل دا پرمیټ ختم کې کلیئر کوي زه تعلم چې دا یو کس نیم سره مسر ساری ول پر نمبر ومن سره کنه کنټرول زد کې لګ اول من سره سو پر نمبر واپس کنټرول زد والے خپل اپشن ته واپس اپلای شي نو سره سو رول نمبر رول نمبر دی واغستو دی کې لګ ټیپ ور کوم داسې بل ما سره ډیټا برت هو ډیټا برت د تناخ لوکا سو ما سره نیکسټ سکور ها نیم من سره نیم جو اچو کنه صحیح ده من سره سره نیم رالو بیا د دې چې کوم سو سکور سکور هم پکې واچو بیا مو واچو په دې کې ریزلت ریزلت هم واچو ها اوس انٹر بٹن پرس کے تاسو او از ایکول ٹو رین سرا سے لیکل کو رین بٹن میں واغستہ او فور پیراگراف ځان سره لیکم دا سی ها فور پیراگراف شو تاسو سره ٹھیک تا دنه بعد زرا لما چې د هر چا ساين وی مثلا ما ده کې ساين ور ساين چې د هر چا وی مثلا یو ساين ما اپلای کړ ٹھیک تا او د ساين نه زما مخ کې ودی کې ډیټا برد وا سوال ډیټا ڈیٹ آف برتھ تے مینشن کرن تھا دین لان دے لاڑ شاہ دی کے بعد اتر چکم دے لگ ٹیب ورکا اور پدے کی سائن ہوگا شی پلس مائنس بٹن پریس کئی سائن دا پارا زیب رے خودو لان دے اس لاڑ شاہ تاسو یو ٹک لان دے نور لاڑ شاہ آو ٹیب ورکے آو زور تایم چی دے پرنسیپل سائن پرنسیپل سائن شیپ پلس ماینس دا سے واقع لے ٹھیک تھا خدا پرنسپل سائن بل لگ مخ کے کو دلتا بولے کو ڈیٹا ایشو ٹھیک تھا چپا کم ڈیٹ من ایشو کی گیا اور پرنسپل کم سائن کھانے گیا اب آل تا منشن کی گیا ٹھیک تھا منشن شو کرنا نا پوئے گی تاسو آسانا تھا ہاں ٹھیک شو بے بدا سے ہو کہتا سو کرنا دا خمن سر تیار شو دیکھے بولا نیکسٹ سٹارٹنگ ڈاکومنٹ نیکسٹ دا بول نیکسٹ نیکسٹ دا سلاش او بیا براشی تا سوچر تا میلے تا پر ایک با دی سر جی کم دے خپل پل آپشن والا گوی تا سو دی سر سو رول نمبر زان سر والا دی سر سو نیم نیم دی سر والا دی سر سو دی سر سکور ٹک تا او دی سر جی کم دے بیا سو ریزلٹ ہو جی آیا فاس دے فیل دے ہر سر دے ٹک تا وہ دے لگو تاسو کلر کوئی الیکشن کلر والا کہ کنٹرول بی کدا سی کنٹرول پلس بی کدا سی لگ بولڈ بشی خواہ کلر مگر مور کے سب بولڈ لے کے دنس چھ پتہ لگی جستا کم اپشن دی اگو شو کونش آو دلتا منصر ڈیٹا برت ڈیٹا برت رزو لے ڈیٹا برت سلیکشن دان سر میں واغس کنٹرول بی میں کونس ڈیٹا برت ماسر سر پاتے شو ڈیٹا برت امرا واقع لے کسو edit upper ایٹ اپر تراشی تاسو مینشن شو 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 من سره ها دینه بعد بلا سی وکي تاسو کنه چې لاړ بشي په دې کې فینش مارچ تا او دې کې به ولودان سره سره edit individual document او به بڑے کارت ما جره کارت چې کوم دې سٹول ته بخلو کنه آل ریکارڈ نو اوکے بٹن بس کو ځان سره پریس وکړو پوهیږي کنه پوهیږي سم اصلي ما ته وایه ها
اوکے بس سوکو اوکے به انسره پرېس کو ګوره چې سومره ریکارډ ما کړی ټول ته لاړه کلا نه لاړه تاسو ګوره کروڑ کسان ته ریکارډ وکړه اوس ګوره فور کسان ته شي ویدی کنه دشي خیر لک سایز کم کې تاسو داسې ټول پیج کې شو کړی تاسو تاسو ګوره نه کاری رات 100 کې پور 100 شو اوس ګوره دا که سوک دی هارون دی سکور سومره دومره دی او فاست دی من سره بل ته تاسو راشي ډیټ آف برت باقی ده وګورئ بل دا دا هم فاست دی او دا هم ټکا شیپ دی من سره دا فیل دی دا سره دا سټیپ بای سټیپ ښکاري که نه ښکاري باقاعده ډیټ آف برت به هم تاسو دلته لاندې شو کیږي ښه ښکاري که نه اسانه ده انشاءالله که نه څه ګران خو پکې ماته څه نه ښکاري که نه څه شته ګران وبشي بس دی ازر ٹھیک ازر